دا تاسو ورونو کتلې شي دا وګدومره ګرمي دي اوس موږ د مسپخین ټیم دی او داس کو خدا وګو دا او داس قابل نه دی بالکل چې دی لا ګوتی ورړي دا ګوتی مکمل سوزي بل لاندې دا پرش دومره ګرم دی موږ ک چارندام لرا شو نو اکثر مجبورن دا پیزار را کو کوم ته پته دا مسجد دی پدې کې دا پیزار سره ګرځیدل دا ګنا ده خو مګر دا سي مجبوري ده چې هغه مجبوري زمونږ ختمیدون کې نه تاسو وایئ چې زمونږ دومره د وسنه کې کنه نو په جمع به راوځي شو زما د اندازې مطابق دغه ویډیو به کم از کم پنځه شپږ لکه خلک اوس ګوري ځکه د الله تعالی د کور ویډیو ده نو تاسو ضرور هغه ویډیو بیا مخکې د ثواب په نیت ضرور شیر کړی دی تاسو وایئ چې د الله تعالی د کور خدمت وشي موږ د الله جر راکړي نو دغه ویډیو بیا ډیر خلک ګوري نو زما کو دغه خلک راپاسېدو او د خپلو بچو نه زیاتې نه سلسل روپۍ را جدا کړې او د کاري صاحب سره رابطه وکړه کاري صاحب ته را ولېږلې ډېر زر به د خدمت غواړو چې دغه ځای دوستونو ځای دی د سینجاګانو ځای دی ګرم دی دا پرش دی اور پرې بدېږي خو موږ وایي دومره وکړو چې په دې ځای باندې چا له الله وس ورکړې په دې ځای له برنډه ساده کې دلته غربت دی غریبي ده چا سره چې وي هغه د دنیا نه تللی دا جومات چا ساس کړی دی موږ بس نشته دی اوس بدقم طالبان یا چې اوبه را شروع کړي نو هغه اوبه دومره ګرمې دي که لاس ته ورنږدې کړو نو بالکل دا سرمن داسې پنا کېږي واپس پاسېږي خو دې خو وګوري که چېرته د کلي څوک وي نو هغه لاړ شي د کور نه ولا یخې اوبه راوړي او داس ورباندې وکړي که کلي څوک نه وي بعضې مسافر پرون هم زه سبق ته ناست وم یو سړی راغی خو چې ما ورپسې آواز کوو نو هغه واپس ووته او موټر سایکل سټارټ کړ لاړی نو زه ډېر زیات خفه شوم چې یاره دا خلک د الله عبادت لرا شي خو مخې ته داسې یو مشکل وي چې هغه واپس لاړ شي او مجبور شي ماشاءالله لالا جان د ټولو نه اول خو به په جمع لاس اوجد کو هغه لالا جان ته به دعاګانې وکړو نن هغه وفات دی خو د هغه پیسو د برکت نن د الله کور بعد دی تاسو پکې مونځونه کوئ نو لاس به اوجد کو چې هغې لالا ته دعاګانې وکړو دعا توکې ماشاء اللہ کتن کو زوام سمرا خوش قسمت و آغ لالا جان سمرا اللہ تعالیٰ تنزو آغ لالا جان دچا مال خال اللہ تعالیٰ دخپل کور پا خدمت کے قبول کو کتن کو دا تاس چو سمرا آبادی وین یا دا کم مسجد وین دا زمک وین کنا دا دے علاقے دا مشرانو دخلے وینا وې دا دلته کې یو لالا جان چې خپل کورې کچا پروت دی خپل بچو ته ویل دا څومره پیسې چې دا را واخلې په دې باندې د الله د کور د پاره ځمکه واخلې او د الله کور به ښایسته آباد کې سبا به زه نه یم د دې دنیا نه به رخصت شوی یم دلته کې به دا خواږه مشرانی او هغه به پکې خپل مونځ کې د قرآن مجید تلاوت به کړي او ما ته به اجر را رسي نو نن هغه خبر الله تعالی رښتیا کړه دغه مشران پکې ولاړ د الله تعالی په کور کې ولاړ او نن موږ مجبور شو لاس موچت کو اغه لالا جان تم زکه دعا وکړه کنه چې دا داغه د پیسو په خدمت باندې الله تعالی خپل کور آباد کړل دي نو زوام کنه موږ تاسو ټول مسلمانانو له دغه دعا په ار منځکه کول پکار دي کنه چې الله مال دې ډیره کامیابی ډیره خوشحالي ډیر مال خل او ډیره خسته ځواني را کړی دا الله دار نه ته واپس د خپل کور په خدمت د خپل مخلوق په خدمت ولګي چې کم اس کم زو سبا نه ما او ما ته دغه خلک دعاګانې کی کتن کو اوس راځم مین خبرې لري راځم چې د سل افار راغلی ما تاسو همیشه ما ګورې چې کله زه ولاړ یم چرته خواږه مشرام به یغی ته سنه سره تکلیف وي تکلیف دارې جی دغه کم مسجد چې آباد شو د لالا جان په خدمت باندې آباد شو خو دی ویل چې مونږ غواړو چې مونږ نور هم منډه تللو کو ټول بے وسه غریب خلک دي نور وس نه لري دغه نور د ګرمۍ ډېره زیاته ده مونږ خپل ځانې دلته اوس سوري د ودرېدو د دې مشرانو ځنې مشران داسې دي چې بیماران دي نور ته د ودرېدو نه دي نو ما ورته ویل خیر دی سوري ته ودرېږي د اودس تر ځان لپاره چې کم د ځایونه دي کنه وایي په دې باندې لانټره چول پکار دی بل په جومات کې د اوبو بور نشته خوا کې د ګاونډیانو نه پیپ راوستې دی جومات ته کله چې پیپ باندې نور لګي هغه اوبه دومره ګرمې شي کنه چې مونږ ورته لاس نشو نیوي هغه اوبو ته نو زما مقصد دا دی دا ویډیو د دې لپاره کوم چې دلته خسته د اودس چردم لزای د فاصله لانټر واچول شي او خسته د اوبو بور شي او د دې د تکلیف ختم شي دا سي ضروره ما خو خپل خبره تر وکړې راغلم او شپه درو خو جوس
کلی تر علما استاسو په وینا مندر علما کو استاسو په زلمه نه خبرې نو ته ما د غرونو خويند توکي بسم الله الرحمن الرحیم د ټولو ناول ز د خپل ګران رور جواد بای او داغ سر راغلی ملما داغی شکریا دا کوم ستاسو د ټول ټیم شکریا دا کوم چې زمونږ په درخواست باندې دل ترالی الله تبارک و تعالی مو دل تدارا تک د خپل رضا باعث وګرځوا څنګه چې جواد بای دا خبره وکړله چې زمونږ دا جماعت ته یو جی صاحب هغه د ایپسی نه پینشن راوړو او ټولې پیسې بچی ته ویلې چې دا راواخله خو ماته خایم ځکه دولت داسې شی دی شاید چې شیطان راته په زړه کې وسوسې راواچي ټولې راواخله ځای پرې واخله او په دې باندې د الله یو کور جوړ کا هغه جوړ شولو الحمدلله ډیر حده پورې خو اوس داسې کمی موږ محسوسوو چې دا مشران دي او دلته د کلي چې څومره اوسیدونکي دي هغه ډیر زیات غریبانان دي بېوسه دي او زمونږ چې کوم دغه د اودسونو ځای دی په دې باندې برانډه نشته دی او اوبه راله یو ګاونډي راکړي دي خو په دې باندې دا کم پیپ چې راغلی دی د اوبو دپاره جومات ته هغه دومره ګرم دی او دا انور پرې ولګي اوبه دومره ګرمې شي چې دا د استعمال نه وځي او یو خو لاندې دا پرش دومره ګرم وي چې څومره مونځ کوونکي راشي او د کلي واله ته خو پته ده خو بعضې وخت کې میلمانه راشي هغوی چې لاړ شي یا استنجا دپاره کینی یا چارندام ته کینی اول خو هغه ځای ډېر ګرم وي د ناستې قابل نه دی بیا چې اوبه را شروع کړي نو هغه اوبه دومره ګرمې دي که لاس دې ور نږدې کړو نو بالکل دا سرمن داسې پڼا کېږي واپس پاسیږي خو دې خو وګوري که چېرته د کلي څوک وي نو هغه لاړ شي د کور نه ورله یخې اوبه راوړي او داس ورباندې وکړي که کلي څوک نه وي بعضې مسافر پرون هم زه سبق ته ناست وم یو سړی راغی خو چې ما ورپسې آواز کوو نو هغه واپس ووته او موټر سایکل سټارټ کړ لاړی نو زه ډېر زیات خفه شوم چې یاره دا خلک د الله عبادت لرا شي خو مخې ته داسې یو مشکل وي چې هغه واپس لاړ شي او مجبور شي نو دې وجې نه داسې شتمن خلک چې هغه الله پاک ورله وس دس ورکړی دی موږ د هغې نه مطالبه کوو او درخواست ورته کړو چې دا د الله کور دی او د دې سره امداد وکړي ماشومان ورکې سبقونه وایي خلک به راځي او دسونه به کوي تلاوت منځونه به کوي انشاءالله یو وخت به داسې راشي لکه څنګه چې حاجي صاحب نن دنیا کې نشته دی خو زمونږ دا یقین دی چې څومره منځ کوونکي تلاوت کوونکي راځي الله تبارک وتعالی به د دې اجر هغه ته ورسوي نو داسې یو وخت به راشي چې بیا به مونږ او تاسو نه وي مګر د چا چې دې کې امداد دی په دې لانټر کې او په دې برنډه کې نو هغه به مونږ سره په سبب کې پوره پوره حصهدار وي بیا هم یو ځل مطالبه کوم چې هغې زمونږ سره په دې کار خیر کې امداد وکړي او الله تعالی د هغې دا امداد خپل دربار کې قبول وفرمایي جی خوشحاله اوسه جی بابا جان څنګه تاسو الحمدلله ژوند زندگی څنګه ده مستریږي ولا دلته کې راغلو مونږ تاسو سره خوا ته ولاړ یو تاسو خواږه مشران هم ولاړې تاسو هم په دغه مقصد په دغه سوچ راغلی چې د الله کور ښایسته وي مشرانو ته پکې تکلیف نه وي که نه نو مونږ هم راغلي یو په دغه مقصد په دغه سوچ چې دغه وروڼه دغه خویندې خبر کړو هغې د الله په کور کې خدمت وکړي څه خدمت درلو کې بابا جان ورته ووایه بس مونږ دغه خدمت غواړو چې په دغه ځای د سونو ځای دی د سینجاګانو ځای دی ګرم دی دا پرش دی اور پرې بدېږي خو مونږ وایي دومره وکړو چې په دې ځای باندې چا له الله وس ورکړی په دې ځای له برنډه ساده کې دلته غربت دی غریبي ده چا سه چې وي هغه د دنیا نه تللی دا جومات چا ساس کړی دی زمونږ وس نشته دی اوس په دغه مطالبه ده زمونږ الله بخیر کی خجی ان شاء الله تاسو سوال غواړی بابا جان السلام علیکم جی بس منګه مم دغه مطالبه ده چې بس دا جمعه د برانډه ده بدا منګ لا سوکو کې نو بس پدی به منګ ډیر خوشاله شو خدای دی ولا جرونه ور کی پدی باندې او نور بس منګ سره دغه نشه چې ګین یاره منګ پالتو دغه پی کوو نو بو باندې بس یو ګرمي ده ډیره سخته او وې تو دی دلته کې د بو بور نشته کنه د بل ځنه مبره وسی د بل ځنه مبره وسی دی او بس په لکه یو کول نمبر وسی دی نو د وبو مصاله لکه سخته ده راته بابا جان ستا بزلو منی سار مان دی سوک بزلو منی سار مان لري کار مان دی کنه چې دلته زه چې د جمعه ترازم نو زول کور کې او داس شاره ده مکم په دی وبو باندې او داس شاره ده نکی او دغه خدای پاک ته سوال دی سوالونه کوم چې خدای پاک څوک دی چې تکړه ځوان پیدا کی چې د جمعه د دسونو په زبانی سره له سورې جوړ کی بس دغه مرمان دی نور سره د وبو بور دموږي او د وبو بور مراته وګ دوم زم خپل د جمعه شي ماشاءالله کتون کو زاغ سره چې کله ویډیو په جمعه ته مدرسې کوم نو ما سره ډیر رونه خوند را بیتوګي وای جواد روره او په دې جمعه یا په دې مدرسې کې بور نه وی کنه نو مونږ په کې بور کو نه زیاتره اکثر چې کم زیابادي کې نو تلته کې بورونه شوی کنه خو دلته کې جی زواما خوش قسمت وي هغه څوک الله تعالی ته بنزو یا غسوک د چا په قسمت کې چې جمعه کې د بورا خدمت شي وي
نو زواما یو ځوان ورل پکار دی کنه یا ولی وخور پکار ده چې هغه وای چې زه په دې جمعات کې د الله درزا لپاره بور کوم چې څومره خرچه به راځي کنه هغه زکوما او پاتې د لانټر خبره ده نو په یو قسم باندې بوجه جولی نشو زهره خبره ده په دې باندې به کم از کم شپږ یا اته لک روپۍ خو به راځي کنه نو که تاسو وای چې زمونږ دومره د وسه نه کیږي کنه نو په جمع به رایوځی شو زما د اندازې مطابق دغه ویډیو به کم از کم پنځه شپږ لکه خلک اوس ګوري ځکه د الله تعالی د کور ویډیو ده نو تاسو ضرور هغه ویډیو بیا مخکې د ثواب په نیت ضرور شیر کړی دی تاسو وایئ چې د الله تعالی د کور خدمت وشي موږ د الله جر راکړي نو دغه ویډیو بیا ډیر خلک ګوري نو زه وایم که دغه خلک راپاسېدو او د خپلو بچو نه زیاتې نه سلسل روپۍ راجدا کړې او د کاري صاحب سره رابطه وکړه کاري صاحب ته یې راولېږلې ډېر زر به وي چې دلته به ښایسته لانټر واچولې شي د دس چردام په ځای باندې او دا مشران به دلته راځي دی به ښه په سکون سره دلته ناست وي دی به خپل مونځ د امامتې کې دې ته به اوبه ګرمې نه دې ته به دلته خپلې اوبه وي په جومات کې نو دغه تکلیف به نه سبا به مونږ تاسو نه یو د دې دنیا نه به پناه یو د خورو لاندې به پراته یو نو مونږ تاسو له پکار دی چې د خپل ځواني د خپل کامیابي د خپل مال خل روچت کو او د الله په کور کې خدمت کو او الله سره خپل اکاونټ کو لکو چې الله له پیسې ورکو او الله ته وایي چې دا ما تا له درکړی خو دا به غواړم له دې په بدل کې هغه جنګ ضرور اجر راکړي ان شاء الله داسې د غاري صاحب د موبایل نمبر راته ووایه زما د وسه دومره کېدو رالمه الله دې به مونږ ته اجر راکړي شته داسې خلک اوس د هغې زړه کې به هم دغه جذبه رابیدار شوي چې مونږ د الله په کور کې خدمت کو ٹھیک ده هغې د موبایل نمبر ووایه زما د موبایل نمبر دی چې هغې باندې ایزي پیسې اکاونټ شته دی 0344 ڈبل 014 014 018 په دې باندې زما د ایزي پیسې نامه دې څه ده نامه مې ربیع الله ربیع الله په نوم باندې ایزي پیسې اکاونټ هم دی جی جی اکاونټ هم دی کاري صاحب سو لاس اوچت کې په جمع دعاګانو کې هغه چا ته څوک چې د خپلو بچو نه نوړی جدا کی او د الله کور سره امدادونه کی دعا وکړي چې الله تبارک وتعالی اول د دې جواد بای یقینا چې کله چرته د غریب آواز دی د یتیم آواز دی الته جواد جانی موجود دی چرته چې د مدرسې او د جماعت خدمت دی الته جواد جانی موجود دی چرته چې د یو غریب د لوږې آوازونه او فریادونه راخیږي مونږ ګورو په هغه ځای کې به جواد جانی موجود وي دعا خو اول دوی ته وکړي چې الله تبارک وتعالی د دوی دا ځواني دا خدمت دا منډې تړلي الله تبارک وتعالی په دې باندې سو سو بدله بدلی ورکي الہ العالمین دا یو یو قدم د دوی ورځ د قیامت د نیکو په تله کې ورواچي او خدای پاک جل شانه دې د دوی د ګناهونو د مغفرت دپاره یو لویه ذریعه وګرځي او هغه رونه هغه خویندې چې هغې په دې کار خیر کې مونږ سره امداد کوي مولا کریم دې یوه یوه روپۍ خپل دربار کې قبوله کړي خدای پاک دې د یوې یوې روپۍ په بدله کې په کروڑها اجرونو او ثوابونه ورکړي مولا کریم دې چې څومره مدارس دي مساجد دي یا غربا دي یتیمانان دي بې وسه دي خدای پاک جل شانه دي د هغې د خپلو خزانو نه مولا کریم امداد نصیب کړي او کوم رونه خویندې چې ورسره امداد کوي الہ العالمین دې هغه ټول امداد خپل دربار کې قبول کړي الله پاک دې زموږ د دعاګانې خپل دربار کې قبول وفرمایي وصلی الله تعالی علی خیر خلقه. دا تاسو کتلی شئ دا اوبه دومره ګرمې دي اوس مونږ د ماسپښین ټایم دی اودس کوو خو دا اوبه دا د اودس قابلې نه دي بلکل چې دې له ګوتې وروړي نو دا ګوتې مکمل سوځي بل لاندې دا فرش دومره ګرم دی مونږ که چارندام له راشو نو اکثر مجبوراً دا پیزار راپخو خو مونږ ته پته ده مسجد دی په دې کې د پیزار سره ګرځېدل دا ګناه ده خو مګر داسې مجبوري ده چې هغه مجبوري زمونږ ختمېدونکې نه ده ختمېږي دغه یو حل دی چې دې د پاسه مونږ برنډه واچو د مجبورۍ نه مونږ پیزار پخپو کړو او دلته په جومات کې ګرځو چارندام وکړو بیا د جومات په دې غاړه غاړه کې ځو سوري له ځان رسوي دې ته دروازې هم نشته که نه دې ته دروازې هم نشته دي هو بشي ان شاء الله الله به کوي ان شاء الله ها ان شاء الله دې دا د استنجا خانو اوبه دي دا دومره ګرمې دي بعضې وخت کې میلمه راشي او که دې ته استنجا ته کینی نو هغه ځان دومره وسیزي چې بیا دلته د مانځه نه بلکې بیا هغه ډاکټر له ځان رسوي خامخا زخمي شي انسان وسوځي دا اوبه دومره پورې ګرمې دي الله بخیر محمد رسول الله اشهد ان محمد
Allah'a emanet olun.